راځئ چې نن زه او تاسو سره یو ځای شریک یم، محاسبه وکړو چې په یو سکل زده کولو باندې په تعلیم باندې څونه پیسې لګېږي. مثلا پوهنتون خو وایي معلومدار ده چې سمستر وایز 12,000 یا 14,000 یا 20,000 یا 15,000 روپۍ ورکوي، خو هغه ډیګري حساب سیسټم ده. که یو مهارت تاسو زده کوئ، مثلا ګرافیک ډیزاین شو، فرنٹ اینڈ شو، بیک اینڈ شو، یا نور داسې نور مهارتونه شول، دې باندې ته څومره مصرف کوې چې هغه ته زده کړې. راځو ګرافیک ډیزاین ته. ما ته یاد دی که زه تاسو ته لیکم سکرین باندې به درته ښیي چې کوم سافټویر دي، دې نه به هم ته پوه شې چې ګرافیک ډیزاین کې کوم سافټویر اول کې مهم دي چې زه دا ووایم او بعد کې بیا کوم سټیجونه راځي. اول به راشو ګرافیک ډیزاین. اول سافټویر شروع کېږي فوټوشاپ. اډوب کمپنۍ سافټویر دی چې فوټوشاپ فوټو ایډیټینګ دپاره استفاده کېږي، عکسونو جوړولو دپاره. دا چې تا ته اول خو به ته یو ځای اول پیدا کوي چې کوم استاد یا کوم ځای چې ته معتبر یې، پوهېږي چې دې ځای کې تا ته صحیح درس ورکوي، اډوانس او بیسک لري. که ته اډوانس درس وایې او غواړې چې فوټوشاپ صحیح زده کړې، نو چې بیخي کم واخلي درنه یا زیات ایوریج به ولیکو 15,000 افغانۍ. 1,000 روپۍ هم شته، 1,500 هم شته، 2,000 کې هم خلک درته اخلي، خو هغه تا ته صرف شی کې ټولز ټیچ کوي، صرف دا ټولز وسایل تا ته وایي چې دا ټول دا کار کوي، دا ټول دا کار کوي، نور خپل کار ته ده. ګرافیک ډیزاین ته د بنیادي درس نه درکوي، هغه هم د فوټوشاپ چې ته ټولز څنګه استفاده کوې، مینیوز چې شی دی او چېرته په کار راځي، کوم ټایپ ډیزاینونه دي کېږي، فوټو مینیپولیشن څه ته وایي، آیا لوګو ډیزاین کولی شي، کلر تیوري پکې شی ده، دا شیان باندې بیا دونه یې تا سر نه خلاصوي. نو دوی مونږ راځو اډوب السټریټر ته. فوټوشاپ نه استفاده زیاته ده، ولې چې کمپني برانډینګ هر څه ټول په دې کې ته کولی شي. پرنټینګ ډیزاینز ته کولی شي، لوګو کریشنز کولی شي، یو برانډینګ ته مکمل جوړولی شي، السټریشنز کولی شي. ډېر کار په السټریټر کې، خو د برانډینګ مربوط کېږي. فوټوشاپ نه سکوپ زیات ده، نو تدریس پیسې به هم زیاتې، بیا هم دام همغه 15,000 نیسو. دریم راځو پریمیر پرو ته. پریمیر پرو یو فوټو ویډیو ایډیټینګ سافټویر دی چې دی کې ته ویډیو کټینګ او ویډیو جوړول، دا کوم چې زه اوس دا ویډیو ریکارډ کوم دې نه پس بیرته جوړم، دا هم پریمیر سافټویر کې کېږي. پریمیر پرو سافټویر په 20 الی 25 ورځو کې ته بیخي بنیادي زده کولی شي، او که زیات وخت ورته ورکړې 10 ورځې کې هم ته پریمیر پرو زده کولی شي. تېره ویډیو کې ما ویلي وو. نو پریمیر پرو به مونږ 3,000 افغانۍ ولیکو. 3,000 کې هم تا ته صرف ټول سافټویر دا شی درته درس درکوي، دا نه وایي چې ویډیو ایډیټینګ کنسپټ شی ده، ویډیو ریکارډینګ سره هم ته کېږي، کیمره تا ته څه استفادې لري، کیمره شارټس څو قسمه دي، کلرز مونږ څه طریقې سره استفاده کولی شو، ویډیو ایډیټینګ کې خو کولی شو، خپله مونږ سټوډیو کې څنګه استفاده کولی شو، دا شیان پکې نشته دي. او آخر آفټر افیکټس ته راځو. آفټر افیکټ داسې یو سافټویر دی چې هغې کې موشن ګرافکس ته درس ورکوي، کار کوي. موشن ګرافکس مطلب چې یو څه نوي ویډیو کې خو تا هغه ګرافیکي جوړوي، ورته ښیي چې دغسې یو شی راځي. دې کې تلویزیونونه هم استفاده کوي، دې شیان نه چې ښیي برنامه بعدي او برنامه امروز او 8 بجې دا کېدو، دا ټول آفټر افیکټس کې کېږي. نور چې کوم ډوپلیکیټ تاسو جوړوئ ویډیوګانې چې یو نفر یې بل نفر هم راځي، آفټر افیکټ کې ډېر تفریحاً لري، ډېر زیات کارونه ته کولی شي، لوګو انیمیشنز جوړولی شي، دا ټول آفټر افیکټ کې کېږي. نو آفټر افیکټ 10,000 نه څوک درته کم درس نه درکوي. نو اوس که دا ټول جمع کړو، 15,000 15,000 10,000 10,000 او 3 14,000 او 10,000 نور 30,000. 30,000 ته یو ګرافیک ډیزاینینګ سکلز زده کولی شي په 30,000 روپۍ باندې. څونه وخت کې که چیرې ته ټایم ورکړې، یو میاشت او 2 میاشتې، 4 میاشتو کې، 15 میاشتو کې، 15 میاشتو کې ته یو ګرافیک ډیزاینینګ سکل په 30,000 افغانۍ باندې په یو انسټیټیوټ کې یا سنټر کې ته زده کولی شي. دا و ګرافیک ډیزاین. راځو بل ته. زه غواړم چې فرنټ اینډ زده کړم، مثلا ویب ډیزاینینګ چې ورته وایي. ویب ډیزاینینګ کې موږ اول لرو HTML، دا به ونیسو 2,500 افغانۍ. بیا ورپسې CSS ته، CSS به ونیسو 2,500. بعضې انسټیټیوټونه پیکیج ورکوي چې دواړه که یو ځای ته زده کوئ نو 4,000 افغانۍ کې درته تدریس کوم. ورپسې مثلا جاوا سکرپټ به ونیسو، جاوا سکرپټ 3,000 افغانۍ. او ورپسې به ونیسو بوټسټریپ به ونیسو چې هغه هم 2,000 افغانۍ ونیسو.
ویب ډیزاینینګ کې چې دا کوم سافټویر یا کوم لینګویجز ما درته لیکلي دي نو هغه صرف دې دپاره دي او کوم پرایسز کې چې ما لیکلي دي چې دا تا ته بیسکس زده کړي. دا تا ته صرف وایي چې HTML څونه کار کولی شي. HTML خو دونه زیات دم نه، بیسک او اډوانس دونه نه لري. CSS لري، ډېر زیات خبره لري. جاوا سکرپټ لري. ما دا 2000 او 3000 دې دپاره ویل دي چې هغه ته صرف ګایډ کوي. نور چې کوم ډیټیلز دي پکې هغه په دې پیسو درته نه زده کوي. دا دې نه نور هم دي خو دا 4 دانې ما از سیمپل راویستې. اوس که حساب وکړو 4000 او 3000 اووه 2000 او 2000 900. دا یو وړه محاسبه وه چې موږ تاسو وکړله چې د ګرافیک ډیزاین مربوط او د فرنټ انډ دې کې نورې برخې هم شته دي چې ما بیخي هغه محاسبه کونه نیول. ګرافیک ډیزاین کې مثلا مخکې 3D ډیزاینینګ شته دي او فرنټ انډ کې بیا فرنټ انډ چې ختم شو بیا بیک انډ راځي چې ته بیک انډ ډیولپمنټ سره خمته کوي. ویب ډیزاینینګ ده، ویب ډیولپمنټ ده. نو ساده ژبه کې خلک انسټیټیوټس کې په دغه نومونه یادوي. دې ته انجینري برخه ته راځه، ډاکټري برخه ته راځه. هر یو کې چې ته وګورې داسې مختلف سکلز دي چې د هغې سکلز د کول دپاره ډېر نور داسې واړه واړه سافټویر یا دا شیان چې ته باید زده کړې. ښه اوس راځو بېرته همدغه محاسبه یولرنا کې کوو. ته 30,000 افغانۍ په یو انسټیټیوټ کې ورکوي چې د ګرافیک ډیزاینینګ زده کړي. په 30,000 روپۍ کې خو اول ته ټول په دې فکر یې چې آیا زه دا استاذ ته کوم انسټیټیوټ ته چې ځم د ده استاذ به تکړی نه وي، دا انسټیټیوټ رانه زیاته پیسې وانخلي. انډیوالان هم بعض وایي چې والا داخله د سخته کړې ده، ګرانه ده کړې. نو په یولرنا کې موږ اوس څه کوو 6,000 روپۍ چې ته کوم اډمیشنز اخلي، سبسکرپشن اخلي، اول خو دا پوره کال دپاره ده. یو کال دپاره فکر وکړه چې ته 5 میاشتو کې ګرافیک ډیزاینینګ زده کو، 5 میاشتو نور یا 6 میاشتو نور کې ته فرنټ انډ زده کوې. هغه هم 5 میاشتې چې ته ډېر ساده لاړ شي پکې. او په دې 6,000 کې د 30,000 روپۍ کورس هم ته ویلی شي، د 9,000 روپۍ کورس چې فرنټ انډ هغه هم ویلی شي، انجینري کورسونه هم پکې ویلی شي. د دې مطلب دا نه ده چې 6,000 روپۍ ته ګرافیک ډیزاین ته داخله کې صرف ګرافیک ډیزاین ویلی شي. نه، 6,000 روپۍ کې تا چې ګرافیک ډیزاین ته داخله کړې ده، ګرافیک ډیزاین سره سره ته فرنټ انډ هم ویلی شي، اسلامیات درسونه هم ویلی شي، بزنس درسونه هم ویلی شي، فریلانسینګ هم ویلی شي، امیزان هم ویلی شي. دا ټول ته لاسرسی لري. اوس خو روژه ده، دا روژه هم په ختمېدو کې ده، 7 ورځې پاتې دي. 6,000 روپۍ نه مونږ فیس بیخي راوړی ده 3,500 افغانۍ ته. نو فکر نه کوئ چې 30,000 روپو کورس تا ته په 3,500 افغانۍ کې راځي. ګټه د چا ده؟ نو په دې باندې ټول یو فکر وکړئ. دا ډېر ښه فرصت ده. زه دا نه وایم چې دې کې ما فایده ده یا د دفتر فایده ده. دا د مونږ ټول فیسونه 50% یا 40% را کم کړي دي دې دپاره چې څونه کولی شو دا سکلز تاسو ته وړاندې کړو، تاسو یې زده کړئ. د 30,000 روپو کورس په 3,500 روپو ته زده کولی شي. سرټیفیکیټ آنلاین هر څه ته درکول کېږي. دې کې صرف ګټه یې تا ده. د مونږ ګټه دونه ده چې بس تا ته مونږ مهارت در زده کوو.